السلام علیکم دوستانو زمانم ګرزمان ده او زه برلین جرمنی نه تاسو سره مخاطب یم او زه نن دې زه ترغلی یم څه نوم یې دی چپټور پارک او دا ډېر مشهور ځای دی او نن ډېره ښه موسم دی ډېر زبردست موسم دی ویلې ته میر وختلی دی او میر مطلب دا چې جرمنی کې موسم ډېر یخ وي او دې واجې نه ته کومې ورځې کې میر وي نو خلکو نه اختر وي نو موږ هم مو دا غوښتل کول چې نن انجوی وکړو او راووتو او نن بس تاسو سره دا ویډیو شیر کړو او څه چې مخکې تاسو سره نور کوم ویز دی هغه شیر کړو ملګرو دا یو ځای دی چې په کې کوم واټر برډز دي او دا ډېر غټ تعداد کې دي او بیا د کوم خلک چې دي دا کورونو کې کوم مطلب غذا څه ورسره بد شي او هغه دوی زه یې کوي نه بلکې دلته راوړي او دغو برډزو ته اچوي او دا هغه ډېر کسې ګوري ډېر زیات تعداد دی مطلب دا یو ښه خبره ده که دغه کار مو تاسو خپلو علاقو کې دا شی کارونه کوو بجای څه نه مو جنور سره مطلب اینیمل سره زیاتی کوو او هغه خیال وکړو ټیک کیری وکړو نو دا ډېر ضروري پوینت دی دا فارن چې کوم آؤٹ کنٹری خلک راځي او هغوی سره ویزیټ کارڈس وي او بیا دا مطلب فری هغوی ته الاؤڈ دي چې دا هغوی وکړي مطلب ویزیټ وکړي او دا کوم چارې کومه ایریا دی او تر کې خپل مطلب
self-support. Enjoy it.